السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين گزشتہ کچھ عرصے میں بعض جمعوں کے خطبات میں تیر سمدرہ سے ما جمعے زن خطبوں کی زن متلونا حکایتونا یا زن سبق آموز کسے دی چی کم حضرت مسلمود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت مسلمود علیہ السلام پا حوالہ بیان فرمائے لگو نحغمہ بیان اولے اونن ہم چکل بیان اولو لپر ما د دغو حکایتونو انتخاب وکړو نو دا خیال رالو چې د هندو پاک دغه پخوانۍ کیسې او دا روایتونه چې کوم حضرت مسیح موعود علیہ السلام بیان فرمایلی دي د دوی پاکو هند تر ننه جاری پاتې کېدل هم د حضرت مسیح موعود علیہ السلام برکت دی. که د جومات په لټچر کې دا نه وي آج تک جاری رہنا بھی نو چرتا پٹے پاتے اسلام اور پدی نئے زمانے کے بعد یہ سوکم ددوینا خبر نہ ہو اگر جماعت کی نہ ہو پٹے رجب ہو کی ددوی جباڑ کی گی تو کبھی کی بہرحال لکسی نے چما ہوئی چما دا اور اس قتل کی زمانے میں نو نن با عمدہ روایتنا بیان ہوں آج عہدہ صرف کسی نے دی کئی زبانوں میں ترجمہ ہوتا ہے بہرحال بلکہ حقیقی واقعات ہوں دی زن پکے دیکھ رہا تھا اور زن نصیحتوں ہم ان روایتوں کو فرمائی لی دی حضرت مسیح موعود علیہ السلام. یہ صرف کہانیاں ہی نہیں بلکہ زن زینوں کے حضرت مسیح موعود علیہ السلام بعض اور طرف میں زن و خبروں طرف تجھے پام گرزائی نو بظاہر خواغ لطیفی دی خوبا حق و لطیفوں کے ہم دا اصلاح یو اڑخا ہوئی زمان مخیطا مراندی کی جو امدہ سے پزاہر ہے یو لطیفہ دا چاگا با دلتا مراندی کم حضرت مسلموت فرمائی چے اصلاح کا پہلو ہمارے سامنے پیش فرما دیتے ہیں حضرت مسلموت علیہ السلام با ایسا ہی دا یوی جو پیش کرتا ہوں ملیاری مثال بیان فرمائی لو فرماتے کہ اس کی دو لڑکیاں تھیں بلا ایک کمہاروں کے ملیارو کرا کلے بچ گرے سراغ لے نو آغا خزا بڑیرا اوتر اشوا جب کبھی اوتر اوتر بگر سے دا خلق بچ دیرے تو پوسو کچھ سے چل شوے دے نو آغے بوے چھے لوگ کہتے ہیں یہ وہ لور میں پاتے نشوا
دا ولی کہتی کہ ایک بیٹی نہیں نو ہائی بیبی چکا بارانو شو نو چکا مدور میں چکا کلرانو کرا ودا دا نو آغا با مپاتی نشی دا وی کاروبار و ختم شی کاروبار ختم ہو جائے گا اور کبارانو نشو نو چکا ما اور اگر ملیارو کرا ودا دا نہ ہوئی آغا با پاتی نشی زکا چی دا باران نکی دو پوجا با دا وی چکا میں سبزے ان کی سبزیاں وغیرہ دی آغا با نکی گی تو بہرحال اگر ہو گئی نو بہرحال کبارانو شو نو دا کما چی لرانو کرا ودا دا داوی لوخی بخراب شی او که اونو شو باران نو سوچ کروندہ کئی نو داوی دا سبزہ نقصان بوشی نو دا مثال چی ورکرے دا نو پا ظاہر خدای و دا ٹوکو خبر ہے دا چی دو آدمیوں کا آپس میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام دا سلسلہ کی بیان فرمائلے و چی قادیان کی دو تن او چی یو بل سر اختلاف راغلے وو ملګرو ډېر پوی کو پاغو دوړم دا چې نه مونږ به هم انګریزي عدالت ته زول ته نه فیصله کوو او په یو بل باندې هغوی په سرکاري عدالت کې نالې شو کله چې مقدمه کې د هغوی پیشي به وه نو هغوی به په خپله یا د هغوی څوک نماینده به حضرت مسیح موعود علیه السلام په خدمت کې به حاضر شو هغوی ته به دعا لپاره ویل نو حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایل چې دا دواړه زما مریدان دي اور دوی سره تعلق هم لرم فرماتے تھے نو چالا پر دو کم چھ هغه دی وګټیو بل دیو بیلی اور ان سے تعلق نو زه خمدا دعا کوم چھ کم چھ پکې رښتونه دی هغه دی وګټیو نو نن سبا هم خمدا هم دی چې احمدیان چې کله دیو بل خلاف قضا تا آج کل بھی یہی حال زی یا عدالت کے مقدمے کئی نو ورسره دعا لپاره هم مونږ کی قضا میں نو دس دعا لپاره ویل ما خبر دل کا سنگ چی تو دعا کے لیے باران کے دو یا نہ کے دو والا معاملہ وا چیا ہو بد تو ایسی دعا کے لیے کہنا یا خود بد ہر لو نقصان کی چ کلا نہ کرا ودا دا یا چ کما ملیار کرا ودا دا ہر لو نقصان کی یو نہ یو پک نقصان چ تو یا تو نو دلتا دام واضح حکم چی دغا مثال لسو دی دو نگنی چی دا حضرت مسیح موعود علیہ السلام پس زمانے کی چی کم مقدمے بازے بکی دی او کنن امدہ کی گی نو پدی کی سرج نیش دی دا جائز دا جائز خدا دا انصاف لپارا کہ انسان عدالت تزی دا جائز ادا ہو کر تو آج بھی اگر ہو رہی ہے ملگرو پر ذریعہ یہ جائز ہے دیو بل ترمیان زد فیصلی اکڑی شی درمگڑی پر ذریعہ فیصلی کی دی شی اور یو بل سر یو بل سر چی بلکی رسو خبر سمی دی شی نو عدالتوں ترنے دی پرکار اور بیا زدم ندے خودن پرکار حضرت مسیح موعود علیہ السلام ہم مل بیٹھ کے ہو سکتے ہیں نمونہ نو کو خو کرے تو بھی جانا نہیں چاہیے نو دازے چکم دے دس خصیس نہ دے نو زکا دغ زد نہ ہم بچ کے دل پکار نہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بھی اور بیا اس نمونے کو پسند نہیں فرمایا تھا بس دعا لا پر اچھی اچھی چیز نہیں ہے کما مینا کی گی نو امام سے بچنا چاہیے دہاغ گرانے نا اور بچ کول پکار نہیں زکر چکر دوان ڈلی دا احمدیانو دی نو بیاد چالا پر دی دعاو پریشی و چالا پر دی انہ پریشی کیونکہ نو بیاو ہاں دعا چی سنگا چی حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرمائی لیو چی قوم چی خدا پاک دی حق حغل ورکی چی رچا دی کہ اللہ تعالیٰ جس کا حق بنتا ہے اسے دے دے بیا یو بل خبر دا دا خدا پاک یو بل حکم دے جس ہم طرف تے خدا پاک زمین پام دا ہاں طرف تے گرسولے دے اور ہم دا چھ دا مور پلار عزت او احترام کمل پکار دے ایک بات کی طرف ہم توجہ دلائی سوائے دا دن دا معاملے دا خدا پاک دا حکمونو چکم معاملے دا دا ہاگی نے سوائے دین کے معاملے دا مور پلار اطاعت کول پکار دا ہوئی حکم پورا کول پکار دے والدین کی چہ دین معاملے را شنو بے شک ادا ویلے کی دی شی جس سس احترام کو کوم خدا کرنے چاہیے ہو چنے دا خدا پاک معاملے دا رزق دا خبر من مال پر کرا نہ دا زما مجبوری دا حضرت مسلم موت فرمائی چہ ہر انسان فرض دے چہ غد خپل مور پر سرا خسلوک کئی
اور دہاوی دے یو حکم خلاف ورزی دے ہم نکائی ہو دیر ظلمی زوانان دا سیدی چاہوی دا خپل دا مور پلار مناسب احترام نہ کی اور نہ دہاوی دا حکم و خیال ساتی بلکہ دا سندی پاولاد کی چی کس خواہ عہدہ ورد ترلہ سشی نہاوی بیا پدی کی شرم محسوس سی چاہ خپل غریب مور پلار سر ملاوشی حضرت مسیح موعود علیہ السلام میں وہ قصہ اور والا چی یو ہندو ڈیر تکلیفوں نے غملی ہو او پخپل یو زوی بلکہ اولاد میں سے او ایم اے کھڑے ہو او کلے چا اگر ڈگری ترلا سکا نو داغے نہ پسا اگر ڈپٹی شو غریب والدین سے ملنے میں شرم محسوس کرتا سرکاری نوکری ورتا مسیح موعود علیہ السلام سنایا حضور فرمائی چی پاگے زمانے کی ڈپٹی کیدل یو ڈیر میں احساس ہوا برداشت کر کے اپنے لڑکے کو ہو نن سبا دا سلوی احساس نگرانی کی اور اس ڈگری حاصل کرنے کے بعد نو یورز دا غالب پلار لدا خیال رالو چہ زما زوی ڈپٹی شوی دی نو زبا لار شما غصر و ملاو شم بڑا احساس تھا گو آج کے زمانے میں کم وقت چہ آگا آگا ہندو اس کے باپ کو ایک دن خیال آیا خپل کہ میرا لڑکا زوی لا ملاوی دولا ہاں مجلس تلاڑو نو ہاں داغا غزوی ملنے کے لیے مجلس میں پہنچا پر کم مجلس کے چناس سنوالتا دیر وکیلان اور بیرسٹران وغیرہ ورسر ناس تو نو داغا دا پلارم گندی دھوتی کے ساتھ ایک طرف بیٹھ گیا ہاں باتیں ہوتی رہیں گندا کسی شخص کو جامو سرا یو طرف تھا کیا ناس تو خبری کی دی نو یو تنو چے اس نے پوچھا پہاگا باندھ بد لگی تو چیتا تندل تناس دے میرا آگا پلار ڈپٹی صاحب نو آگا تپو سکو چیز ہم کو مجلس کے دا سوک ناس دے نو ڈپٹی صاحب دے خبر شرمندہ گوندہ کے شو دے شرمندہ گیا بچکے دور پر آگا دا ہوئی چی دا تن پمگو وال پمگو روٹا فرائی نو آگا پلار چی دا خبر وار در اخل دے سوی نو در سخت خبر شو چاہ ڈپٹی صاحب پلار نظارے ڈیرے کنارے مقام کسی کمی رانشی ان کے نام کو بٹا لگانے والے بن نو دا مور پلار احترام یا دا نور پلوان چا احترام کول پکار دی دینا دا پلک کنارہ کئی اور بیا پزید دی چا دا مور پلار ناما روخانہ کی دوی دا ہوئی باز علماء پا ناما دا تور لگولو سبب جوشی یو زل حضرت مسلم مود دا مضمون بیان فرمائلو چے زن خلقی چی د زنی عالمانو یا د مقررینو چی کم تقریر وی هغه صرف دل پر اوری چی وقتی خوند تینا ترلاسه کیا عادتن اوری حضرت مسیح موعود علیہ السلام هم دی باره کم دا فرمائلی دی چی پر مجلسونو کی صرف دل پر مرازی چی فلانی مقرر در خد دی او دا هغه تقریر باورو بلکه دا گوری چی پر مجلس کی ذکر سکی گی لگی آده او دینا سفایده ترلاسه کی نیشی بہرحال زن خلق نہ خود تقریر کون کی دا خبرو پا جورتیا پوئے گی او نہ پا تقریر پوئے گی او نہ داغے پا مقصد پوئے گی او صرف وقتی خوان اخستو لپر آگو انتناس دی اندہ غشان زن تقریر کون کی دا سیمی چی صرف عارضی جذباتی کیفیت پیدا کول لپاره هغوی ډېر زوردار تقریر نه کوي یا د کولو کوشش یې کوي او ډېر مختلف آوازونه هغوی راوباسي او د رکت د تاریخ کولو کوشش هم کوي د بناوو کې کسان نو همدې داسې یو خطب ذکر هغوی کوي وفرمایي چې حضرت مسیح موعود علیه السلام به د یو خطیب ذکر کولو چې هغه یو ځل لیکچر لپاره ودرېدو
اور دھاگا مضمون اور اس کا مضمون ڈیر بڑا رکت والا تھا. رکت والا وہ نیوتن رالو اور سرود ریدوا زمیندار تنو اور پلاس کے خاخیم نیولے وا حضور فرمائی چھے دادا زمیندارو یوسیز وی چھے درے خاخو نئے وی اور یو اگداغوں نے دستا مرسلی چھے بس وغیرہ یا توڑے وغیرہ اچھے تولو لکھار استعمال لے گی اور اخوانے زمانے کی خودل تا غربی ملکنوں کی وہم تا استعمال دا یہ ترسو چھے دا نئے ٹکنالوجی نوارا آگلے دیہات سے آیا اور کھڑا ہو گیا. کوئی بہرحال کلی نہ تن راغلے ونو ہم جتنے لوگ وہاں بیٹھے تھے ال تو درتو دا تقریر او دو لگا رسوم رکھ لے چلتے نہ سنو بہو کو دا ہا دا تقریر کی سے سر اونے شو ہو ہا ذمہ دار لکسات پس پجڑا شو تقریر کرنے والا آواز جو تھا تقریر کون کی چکم ہو آواز نو اور اس کے دل میں دا شامت را لو نو دا پزر کی ریا پیدا شو دا خیال ہو کو سیدا تنظیم دا تقریر نہ دونوں متاثر شو نہ خلق تو چدا گوری چدا انسانانو زرنا ہم د انسانو کے سو قسم وی یوتا سی یوتا سو یی چدا گنٹو راس سما تقریر اور لگی ہے ہوئی سے سر تر بند ہو کوئی ادا دا خدا بندے نے چے فورن پیسے ہو شو لگ سات نہ اگلے ادری دے لے اللہ کا بندہ ہے اس دا جانی نو او بیا خلق تو دا ولو لگ پارا چھے کوری سمرا اثر پر شوئے دیں آغا زمیدانا تا پوسو کو چھے کم خبر پتا دمرا اثر رکو تا ولی بجڑا شوئے نو آغا چھے کم جواب برکو نو زمیدار حضور فرمائی چھے زمیدار خلق پر دیمان دے خبوئے دیو چھے چھے کم اخوانے دے آغا ولی جواب برکو چھے پرون دغشن آوازون زمان خطیب ڈر شرمندہ شو تو یہ سن کر خطیب صاحب کو شرمندہ تن جذبات خورا پارے دلی ہو خوب دی چی خطیب زورا آواز رو باسلو خطیب کے زوردار آواز وقت اور بعض دا رکت پا کوشش کیا رکھ پل دا گلے نا عجیبا عجیبا آوازونا رو باسل نو پا دی آغا زمیدار تا پل دا میخ بچی یاد شو چی آغام دا غد مرینم عجیبا عجیبا آوازونا راوتو عمر شوی و نو غریب خطیب تا چی کما غلط فہمی شوی و چی شاید چی زمان دا تکلیف پا وجا یا زمان دا رکت نڈک چی کم تکلیف دی دا غی پا وجا دا تک پا جڑا شوی و تو وہ اس کی ریا خلاف چکم مولیان خبر تکرور نہ واوری نو داغی ہوں روانی بہرحال دا خدا دا خل کو کار دے خاص طور سے جوش خرشی دا احمدیت خلاف جو لوگ خبریں پاکستان کی خبر ہوئی تکرور نہ خدا پاک دا پمنگ احسان دے چمنگ دا حضرت مسیح علیہ السلام دا منلو توفیق ملاو شے یعنی دا اسلام پنامہ پیرانو چکم اخبل دکاندارہ جوڑے کڑی دی کی دیشو چمنگ دا ہوئی یا برخوے داوی خدا خلق کئی دا پیران چمنگ دا سے خلق کی جو دیر لوے مقام مونگ تا ترلاسہ شوے دے او دا وی جی پخپل دعا گانا مونگ اخپل طول ضرورتو نم پڑو کو دا اس چیز عجت نلرو او خدا پاک سر زمونگ دیر جوخ تعلق دے او دنیا نا بیخی ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں اللہ تعالیٰ سے ہمارا بڑا قریبی بے رغبتی لرو خود دوی عمل سے دے دے بارے کے حضرت مسیح موعود علیہ السلام بدے یوتن بارے کے فرمائل چہغا بدا کرنل چہغا یو خاص سے درجے ترسے دلے دے خویوزل ہغا قل یو مرید للاڑو آخدتے ہو چے مال زما ٹیکسی نہیں نظرانہ لاتا دکات موسم ہو او ویس ور سرنو ناغا ورتو چے دیزل میں معاف کا خوپیر صاحب وہ سر ڈیڑھ سات پورے جھگڑا کا والا قحط کا موسم تھا نو آخر مرید نے کہا کچھ نہیں ہے
هغه مجبور شو هغه مرید اوس شیخ خپل هر څه بہت دیر تک لټه جھگڑتے رہے اور آخر بیا کوئی چیز اس کی بکوائی جتنا آپ پیسے وہاں سر ہوگا لے کوئی چیز اس کو بیچنی پڑی اور پھر روپیہ لے نو دغا قسم کمزوری دی دغا قسم گندو نے دی اس قسم کی کمزوریاں اور گند ان لوگوں میں دیکھیں دغا خلقو کی خکاری چھے دا کم خلق چھو ڈیر بیل میں داوے کی چھے مگا ڈیر یو مقام تر رسے دلے خلق اور یہ کوئی پرانی باتیں نہیں اور دس زڑے خبری نہیں دی پخوانے خبری نہیں دی دا اور دغا زمانے خبری دی نن سبا ہوں کی پاکستان کیوں دغا شر نور ملکنوں کی امدہ سے پیران شتا قرآن کریم میں جو علم و معرفت کا بیان ہوا ہے قرآن کی چکم دا علم اس نے اور دا معرفت بیان شوئے دی پدی کی دا ہر علم احاطہ شوئے دا دا اس بیلا خبر ہے جزمون دا کم علم ہے اور زمون دا کم غور و دا تدبر پا وجہ اس کی گہرائی تک اکثر دا دے جوارتیات نشور سے دے حضرت مسلم مود فرمائی چھ مات یاد دی چھو زر حضرت مسلم مود علیہ السلام فرمائی وہ چھ دا تب کل اصولونا پا قرآن کے بیان شوی دی اور دے دنیا دے ٹولو مرضوں علاج پر قرآن کے موجود تھے اور دنیا کی تمام ہوئی فرمائی چی کی دیشی چی ما دغشان ما تا دغشان پر قرآن بائیں دغور کولو موقع نوی ترلا سے شوی اور ممکن ہے دا چی زما عرفان لا ترہوے حد پورا نوی رسے دلے خو بہرحال سورم چی مگر بہرحال عرفان دے خپل اور دا خپل مشرانو چکم تجربہ دا بڑوں کا تجربہ ملا کر میں کہہ سکتا ہوں دھاگے لے روی از دھاگے لے شما چی دا قرآن نا باہر مونگتا دا ہی سیز اجت نشتا نو پا قرآن بائن دا غاور اور دا تدبر کولو ضرورت دے حضرت مسلم مود علیہ السلام چکم تفسیر نہ کری دی ہاگا لوستل پکار دی بیا حضرت مسلم مود ہم تفسیر نہ لکھ لی دی ہاگا لوستل پکار دی دا خلفاء وضاحتون موجود دی دا زنو آیتون تفسیر نہ دی ہاگا قتل پکار دی بخبلا غور کول پکار دی او ام دا قرآن نا دا علم و دا معرفت دا نکتے دا لٹاولو ہم دا کوشش کول پکار دی دا زن خلقو دا خیالی چھے مونگا علم ترلاسکو او دا دیر دی او بل دیس از اس منگتا ضرورت نشتا نیس تجربی منگتا عجت نشتا بل چلن دا مشورہ خستو منگتا ضرورت نشتا کسی خو دا ضرورت دوسرے سے مشورہ لینے کی ہمیں ضرورت نہیں او دا خبرہ یاد ساتل پکار دا چھے علم سرا سرا دا تجربی ہم ضرورت نہیں کہ یو تن صرف کتاب لستو طبیب جوڑے دل غواڑی نو دا یو دیر اگرانا خبر ہے محض کتاب پڑھ کر طبیب بننا چاہے تو بہت مشکل بڑا محال ہے ضرورت ہے مثلا طب کی کتب ہیں دا تجربی ضرورت ہوئی مثلا ان کے پڑھنے کے ساتھ طب کتابوں نے دی لائق طبیب کے سامنے دا ہوئی مریضوں کی تشخیص علاوہ اور علاج کیا پکار دادا چھے طبیب ہے یو ماہر اور لائق طبیب سر دے ماہر کے سامنے انسان بھی اناس تم بھی چاہ دے دا مریضانو تشخیص اور علاج کئی اس لیے عمدے لپارا کلے چھے ڈاکٹران تا تعلیم اور کلکی کی پکارے جنوں کی نور سر و سر دا ہوئی عملی تربیت ہم کی گی ماہر ڈاکٹران آگولا عملی تربیت ہم اور کئی کدا نوی نبیہ تجربہ نہ ترلا سکی گی وہ اس نشے اس دکولا انسان تجربہ ضروری ہوتا ہے خو دا غیر پس تم تجربہ ضروری صرف دانا چھوم دے تعلیم دوران چھ کما تجربہ ترلا سکا مغا وقا بہرحال نو بہرحال دا یو طبیب دا طب علم بومل کامل وی چھکلا ہوا طب کا علم تبھی کامل ہوگا عمل پہ ہم کئی جب وہ اور دا عمل نہ بغیر علم بغیر مفید نوی حضرت مسیح موعود علیہ السلام علم او دا عمل بارے کی بیا وہ قسم روالا چیو طبیب وچی دیر لوی عالم ہو آغا دا طب دیر مطالعہ کرنے وہ علم دیر ترلا سے کرنے وہ اس نے طب کا خوب دیر کتابوں نے لوستی ہو آغا چی دے رنجیت سنگھ شہرت اس نے رنجیت سنگھ کا شہرہ سنا تو دلی سے اس کے دربار میں پہنچا دلی تا دھاگا دربار تو رسی دو چی شاید چی ماتم ترکی ترلا سے شی ایک مسلمان تھا دا رنجیت سنگھ وزیر چھ مسلمان ہو اور اس سے مہاراجہ سے ملنے کے لیے دی طبیب ہاغ سر ملاقات کو اور مسلمان سے وزیر سے ملاقات ہوئی چھ دا بچا سر ملاوی دونا پر دی دھاگا سفارش ہو کی وزیر کو اندیشہ ہوا یعنی اگر طبیب مسلمان وزیر تو ہوئی چھ زما سفارش ہو کی جس راجہ سر ملاوشم
نو هغه وزیر ته اندېښنه وه چې که د رسوخ ترلاسه کوم چېرته زما په حیثیت کې کمی را نه شي او د طبیب سفارش نه کولم هغه د مروت خلاف ګڼل او څه هغه پوه شوی وو د طبیب د خبرو نه چې عملي تجربه هغه نه لري خو بهرحال علم یې ډېر دی. نو هغه رنجیت سنگ ته سفارش وکړو او هغه ته وویل چې دا یو ډېر لوی عالم دی او پلانې پلانې کتاب یې لوستی دی او د هغه د علم یې ډېر تعریف وکړو. نو باچا ته نه تپوس وکړو چې دا راته ووایه چې د چېرته چا علاج هم کړی دی څه تجربه هم ترلاسه کړې ده. نو وزیر ورته وویل چې د بادشاہ له برکته تجربه وشي یعنی په تاسو به تجربه وکړئ. نو رنجیت سنگ ډېر هوښیار تن و هغه پوه شو چې علم بغیر د عمل نه اسم دی. هغه وویل چې ولې تجربې لپاره صرف عمده غریب رنجیت سنگ پاتې شوی دی بهتره به دی چې حکیم صاحب له انعام ورکړی شي او دا دوی دې رخصت کړی شي. نو علم سره سره عملي تجربه هم ضروري ده او په دنیا کې دې ډېر اهمیت دی. یو میدان کې هم چې د علم ترلاسه کولو نه پس که عملي تجربه ترلاسه نه کړی شي نو ډېرې موقع بیا داسې راځي چېرته چې کار کولو په وخت انسان نه خبرېږي چې اوس مخکې څه کول ورته پکار دي او تر شي او باوجود علم لرلو نه کومه مسله چې ورته پیښه وي کوم خنډ چې ورته په لاره کې درېدلی وي هغه نشي لرې کولی. نو که صرف په علم ترلاسه کولو انسان که ځان د یو میدان ماهر ګڼل شروع کړي نو بیا به هغه ته هماغه جواب ملاوېږي چې کوم رنجیت سنگ ورکړی وو. د جومات عمومي طریقې لپاره هم دا ضروري ده او د دې ډېر اهمیت دی چې زلمی کل چې کله نوی علم ترلاسه کوي نو د هغې نوره تجربه دې هم ترلاسه کړي او خپل علم دې بیا تجربه کار خلکو سره یو ځای کړي او بیا دې دا د جمعه د ترقی لپاره هم استعمال کړي. ډېرې مشورې خلک ورکوي چې نوې ټیکنالوژي ده دا استعمالول پکار ده. نو ځینې وخت علم تر حده خو ټیک وي خو ځینې مسلې داسې وي چې لرې کول یې ضروري وي یا بیا داسې خنډونه مخې ته راشي چې پې غور کول ضروري وي او دا بیا هم تجربه کاره خلک ویلی شي. د یو احمدی د ایمان حفاظت عمل کیدی شي کله چې هغه د جماعت نظام او خلافت سره مضبوط تعلق لري او باقاعده تعلق لري او دغه تعلق لپاره د دغو ذرایعو استعمال ان ذرایع کا استعمال کرنے کی ضرورت ہے ضرورت وی جن سے بیٹھ کر بھی وہ تعلق قائم رہے چې د لری نه هم د دا تعلق قائم دی شي. حضرت مسلم مود دا خبره یو ځای کې بیان فرمایي چې په جماعتي معاملاتو کې افراد اچرم ترقی نه شي کولی اچرې بلکې اچرم ژوندي نه شي پاتې کېدی تر څو چې جر ورسره تعلق نه وي او په دې زمانه کې دغه تعلق پیدا کولو بهترینه ذریعه اخبارونه دي. انسان چې چرته ناستی خو کله سلسلې اخبارونه ورته رسي نو دا همداسې وي چې لکه جوخت ناست دی. د دې مثال حضور فرمایي چې همداسې دی لکه څنګه چې زه اوس خبرې کوم لګیا یم. او هغه وخت حضور فرمایل چې حضرت المسیح ثانی چې د ښځو جلسه کېږي لګیا ده نو د جلسې تقریر ښځې په لاؤډ سپیکر باندې اورو لګیا دي. اوس که د لاؤډ سپیکر په ذریعه هغوی ته آواز نه رسېدی نو هغوی به هیڅ نه خبرېدی چې څوک څه خبرې کوي لګیا دي. نو د لاؤډ سپیکر په وجه ښځې زما دې تقریر ته جوخت شوې دي او حضور فرمایي چې اوس دلته هم د لاؤډ سپیکر په ذریعه آواز د ښځو حال ته هم رسي لګیا دي او هغوی اوري لګیا دي. دا یو قربت دی. همدغه شان کم خلک چې لرې اوسېږي
نو هغه باورونه هغوی قوم سره تړلي ساتي. حضرت مسیح موعود علیہ السلام به همیشه دا فرمایل چې الحکم او بدل زموږ دو مټی دي. ایسی خبریں بھی شائع کر دیتے تھے زنی وقت پر دو اخبارون دا سی خبرون با ہم چاپ کرل چی چونکہ ان کے فوائد ضرر رسان با ہو چونکہ دو اخبارون فائدی دوی دا ضرر نا زیادتی بے نزکا حضرت مسیح موعود علیہ السلام با فرمال چی مون دا سی زدہ سی محسوس ہوں چی لکہ دا دو اخبارون زما دو مٹو دی او دا دو مٹو کے دو مطلب ہم دا دی چی دی پر ذریعہ ملا ہوا ہے زمون چکم. پھر اس زمانے میں آپ فرماتے ہیں کہ ہمارے اخبارات کی طرف زمون کا مٹا چکم مدہ یعنی زمون جماعت حقا منصرہ یو زید ہے. نو پر دے زمانے کی ہوئی فرمائی چھ زمون کا اخباروں دے مسیح اسلام زمانے ذکر کی حضور فرمائی چھ حقا زمانے کی زمون اخباروں طرف تا بدا ملگر اوڈیر پام ہو اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام پر زمانے کی جماعت دے نن پر مقابلے کے لسم یا شلم برخوا اور حضور فرمائی چھ نن خو سلم یا زرم برخوا اس زمانے میں خود سے اخبارات خریدتے تھے بلکہ جو پڑھے لکھے نہیں تھے البدر بعض دفعہ وہ بھی خریدتے تھے خریداری پر یہ زمانے کی سوار لسوا اور پنزل لسوا پاتے شہر واغے نفس لگیا لورو کمی دا امدہ غشان دا الحکم شمیر ہم زیاد شہر ہو دا جماعت ملگرو پا آغا زمانے کی با در زیاد اخبارونا پا بیا خستل بلکہ کم چک تعلیم یافتہ نم مو ہوئی با زن وقت خستا اور نورو لبے لسطول لپارا ورکو و دا بے گرل چی دا ہم تبلیغی وزریہ دا بلکہ یو احمدی چی تعلیم یافتہ نم وہ ٹانگے بے چلا والا آغا با الحکم راوکتو اور سورلے بے چکل بوتلی پٹانگی نو شکل بے چی دغور کرتو اوے پی جندے چی دا سوک شریف و نفس دے نو اغلا بے اخبار ورکو چی دا اخبار راغلے دے لگ ماتے باورا اور دا شان زنے میں بچا سورلے کزے دی اخبال منزل تا بچو رسے دنو دا اخبار نامو پتہ بیزان سر لکلے مو دا شان دا جماعت رابطے بے اور سر جوڑے دے بے بدا ہوئی بے تو کہ دا ہاں وہ بخل کو دائم چے بخل علاقے کے باوجود نہ دی چاہو تعلیم نہ دے کڑو ٹانگ چلئی خود ٹول نہ زیاد بے تو نو ماوی کڑی ہو خلافت سے او بدی زمانے کے خود خدا پر نور احسان ہم پیدا کری دی لو پر یو کو خپل تربیت او خلافت سے مضبوط تعلق لپا رہا ہر احمدی تفکر رچ ایم ٹی اے دے اور دے عادت جوڑا ول پکار نے بندا چ تبلیغ لپا رہا چ کم ایم ٹی اے اور ویب سائٹ پروگرام نے دیا گا ہم نور تویل پکار دیا خپل ملگر اس رزن وقت دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے بعض دفعہ موقع ملتا ہے جی انسان ناس تھی نو موقع ترلا سی شی نو قتل پکار دی دے دوی تعارف ملگرو تک اول پکار دے بلکہ ڈیر خطون مالا اس اندازہ سے رازی چوئے کلا نیچے مونگا پی ایم ٹی اے مانے کم لکم خود پی باقاعدہ اور دل شروع کردے دی نو جمعان سے رزم میں تعلق مضبوطی گی لگیا دی اور زمان امامی میں کی مضبوطی پیدا کی گی لگیا دا نو نن سبا ایم ٹی اے اندازہ شان دا الاسلام چکم ویب سائٹ دی زمان جمعان مدائی اور دیر خزر یا دا دا حضرت مسیح موعود علیہ السلام دا تبلیغ دا خورا ورو اور دا ہر احمدی دا تربیت اور خلافت سر دا تڑون اور جمعہ سر دا تڑون ہم دا ذریعے دی اور ہر احمدی کی دا ہر احمدی دا فرض دی چھے دی سر دی دا تڑون جوڑا والو کوشش ہو کی بس ہر احمدی کا فرض بس خلق بھی چھے سوچ خدا لری چھے دا ہوئی اصلاح دیو چھے اور آگوی دے دا اسلامی حکامات و پابندی ہو کی اور بخاص طور دا منزول مبارکی چھے کم احکامات دینا دا خواہش دا خلق لری چھے باقاعدہ منظور دی دوی کئی خوبیا دوی دا سے خلق کو صحبت تلاڑ شی چھے ناراست دی او نتیجہ دا شی چھے دا خلق پخل لهم ناراست شی باوجود دی چھے دی خواہش لری و دا اثر پلا شعوری طور دی بانی کی گی لگیں و تعلقات و جوڑا ولو لپا رہا ہم دا سے خلق کو انتخاب پکار دی چھے چاہ دینی حالت خوی اور سوچے منزونا باقاعدہ کئی اور دا منزونا پابندی کئی پر دا حوالہ پر خاص طور سے دا ربوی اور دا قادیان دا احمدیان و پام گرزا والغانا دی دا ہر زیونے دی چی یہاں تھوڑی سی جگہ پر احمدیوں کی بڑی تعداد چی
اسی طرح زہر لگ دے دلتا خود احمدیہ نشمیر پکری اور زیاد دے عمدہ غشان جماعتوں ہم پہ لگا لگا فاصلے موجود دے نو دہا غزی جماعتوں آباد کئی اسی طرح عمدہ غشان جو دیر دا سے خلق چاہے جماعت نظام بارے کے غلط خیالات لری نو دہا ہوئی نو ہم دا بچ کے دو کوشش کوئی کم خلق چاہے دا باہر نزی نو سنے وقتا ہوئی دے بارے کے مطلی کی ہم شکایت کئی چھ پر ابوے کی دا منزنو دا احتمام طرف تا دا پام ضرورت دے نو دا ربوے اسے دن کیو تا پخاص تا وردے طرف تا پام کول پکار دے چھ کم کمزوری دی نو پزید دے چھ ہوئی دے دا کمزورو اثر واقع لی ہوئی دے دا ہاو خلقو اثر ہوئی دے دا ہاو خلقو اثر خسل پکار دے چھ جمعہ سر مضبوط تعلق لری او منزنو ہم باقاعدہ کئی اور جو نماز میں باقاعدہ ہیں ددی مثال حضرت مسیح علیہ السلام پدی مثال کی جس سے اثر کی گی او یو عقل مند کوئم شی چی پما مانے اثر کی گی لگیا دی حضرت مسیح علیہ السلام بفرمائل شی اوزل جالی نو سے اوزے کے والاڑوں نے یو لیوانے پمند راغو او آغا پورو ان خطو او آغا چکلے جالی نو سے پر خودو نو جالی نو سے داوئی چی زما رد ہوا ہے فسد نکلوا یعنی فسد رالو کئی وینے میں رو باسے نو خلکو تینے تپوسو کے چی ولی رد ہوا ہل وانے نو آغا ہوئی چی دا لیوانے چی راغو ما پورو ان خطو نو دا سخکاری چی ما کے ہم سرگ دا جنون شتا اور دے چی نور پر پرے خودو ما پر ان خودو نو دا سخکاری چی زہم دا جنون سرگ لرم چی دا دلی ونی ور سر مناسبت لرم نو زکا ایسے لوگوں کے پیچھے چکنا مالا رانا جو نو حضرت مسلم موت فرمائی چھے دا سے خلق کو طرف تے پٹے دل چھے منز گزارا نہیں دی وہاں پسے روانے دل چھے پو منزونوں کی ناراض تے دی نو دینا دا ظاہری گی چھے اصل کے دا خلق ہم امدہو ناراض تو سر مناسبت لے رہی نو پا امید تور ہر زائے کے ہر احمدی تا ناراض تا خلق کو سر مناسبت لے رہلو پسے چاکو خلق کو سر دا جماعت فعال خلق کو سر مناسبت لے رہل پکار دے ہم وہ سر تعلق جوڑا والا پکار دے اور کلا چھے دا مناسبت قائم شی اور دا چاکو خلق کو پشمیر کی اضافو شی نو دا ناراض تا خلق بہم گیا چاک شی دا حضرت مسیح موعود علیہ السلام مجلس تے یوزل یوتن راغلے وہ او دا ویلی وہ چیزیں معجزہ قتل غوانا کما تا پرانے معجزہ خود دیشوا نزو پتا سبان دے ایمان راوڑم سے پتا سبان دے ایمان راوڑو لپارا تیاریم حضرت مسلم موعود فرمائی چھ ما تیار دی چھ حضرت مسیح موعود علیہ السلام آغلا جواب ورکڑے وہ چھ خدا پاک سمداری نے دی سے تماش کرنے دی اگر سے تماشی نہ خیئی بلکہ دا ہر کار دا حکمت نے ڈک ہوئی آپ یہ بتائیں دا ہوا ہے چکا میں موجزے مخ کے خود علیہ شہر میں دکھائے گئے تھے ہمی نے تا کم صفائدہ پورتا کرنے دا چی اس طالب پر رسنے میں موجزہ خود علیہ شہر خود انسان دا فطرت کمزوری دا نخو خائی یا شاید چی دا بتہذیبی گرزائی او دا جائز گرنی چی پخپلہ دے پر ناراستہ و پر غفلت کی مبتلائی خو سوگ دیتے نا دا سوال ہم انہیں کی چیغخ پلے زمواری ترکم پورا کرنے دا آو چکلے سے تماشا قتل غوانی نو ہاں وقت دے وقت تماشا ضرور خود دے لیشی دا انسان فکرت دے دا عدد ہمیشہ راستے دے زدی انسانوں پاتے شوئے دے زدی انسانوں کی ہمیشہ سے کلے چی نمانی شیطان پر نقش قدم روان شی دے طول نبیانو نا دا سوال شوی دے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منکران چی کمو آگوی ہم دا سے مطالبے کرے گئے چی دا سروز رو دا کور نشانو خواہی آسمان مائے دا خطو نشانو خواہی و بیاں پا دے بس نا بلکہ دا آسمان نیو کتاب ہم راوڑی زنگو مخیطہ ام دا غشانے مورے بے ہودا خبرے واتی روزو نو نو دا خدا پاک مخیطہ دا دغو بےحدہ مطالبو اس اہمیت نے خدا پک دو بےحدہ مطالبو لے اس اہمیت نہ ورکئی اور نہ دھاگا انبیاء ورکئی بے شمیر نشان دی کہ سکمنی نو نیک فطرت اللہ پارا ماغا کافی نہیں فطرتوں کے لیے وہی کافی ہوتی ہے
زنه خلکو په تاریخ جدید باندې زنه اعتراضونه کړي وو چې دا سنه وسکیم شروع شوه دی. نو دې په جواب کې حضرت مسلم مود یو ځای کې فرمایلی دي چې په حقیقت کې زما دا تحریک سره جدید یعنی نوی تحریک نه دی بلکې دا یو قدیم تحریک دی. او دا جدید لفظ چې کوم دی دا صرف هغو بیمارو دماغونو لپاره موف دماغونو لپاره استعمال شوی دی چې د جدید نه بغیر بل څه خبره منلو نه چیرې تیاریږي نه. لکه څنګه چې یو ډاکټر وایي چې د یو مریض یوې اوږدې مودې پورې علاج کوي نو ځینې وخت ورته مریض وایي چې په دغو دوایانو زما په دغو داروګانو ماته څه فایده نه کیږي. نو اله ورته بیا هغه ډاکټر وایي چې ښه زه به تا نن یو نوې دارو درکړم او بیا هغه په مثلاً په دې زمانے کې وی دا بیا مثال ورکړی دی چې دا ټینکچر کارډم ورکی ګډ کی هغه خوشبودار کی او مریض ته کړي چې دا مال نوی دارو واپلو شو او ڈاکٹر ہم پہا کری چاہے تھے انہوں نے دارو ہی ذکر چھے پہ دارو کی انہوں نے دارو گٹ کری ہوئی خواہت نوے دارو دے دفع رہا ہوئی چھے مریض داغس کی او داغے امید دے خطر نشی مرد مسیح مود علیہ السلام لے یو خاص یوزل راغ لے ما یو مرے خاص آگے تے داوی چھے آگے خاص تا دا ملیریا تا بابا چھے اڑو کو زیدہ نہ ڈیر مودہ پہ تیرے شے ہوا مرد مسیح مود علیہ السلام اور تو فرمائے چھے تک کونین خوران آگے اور تو چھے کونین دے گولیا کو سلوڑا ما برگا کہ ہم زوخ رما نو ہفتو پورے ما تا تیزہ تب بھی نو حضرت مسیح مود علیہ السلام چھے دا پہتے چھے دا کونین خورو تا نہ تیاری گی نو چونکہ پام تا ور زمانگا ملکی کونین تا کونین ویلی کی چھے مطلبی دو جانوں نے بھی یعنی دو جانونا نو حضرت مسیح مود علیہ السلام حاغلا ہے بڑا خسلا دا کونین گولے ور لور کے او دا ورطور فرمین چی دا دا دارین گولے دی دا استعمال لوا یعنی کونین او دارین دو جانونا مطلب داری اس دل تا دا دی واضح واضح کول پکار دی چی حضرت مسیح مود علیہ السلام دا نو فرمائلی چی دا کونین ندی اس کا نیا نام رکھ دیا بلکہ دوما داروی هم نوې خو نو هغه خزه ای بوره خزه د درې ګولې به خورلې وي او نو دا او دا ورته وي حضرت مسیح مود علیہ السلام ته چې دا دارو خو مال ډېر فائدہ راکړه او مال س نوې ګولې راکې دې دی مخ خو باندې دا وي چې نیما ګولې یا کده ګولې سلورمه برخه مو خم نو ته به منه پوزي نو را ګرمی را باندې راشي خو چې نامه ولا بدل کړو نو هغه نام جديد راکړه اور تم نے کہنا شروع کر دیا کہ نبی فرمائے چھ ماہم حضرت مسیح مود علیہ السلام پر شان دے اخلاص تھا پخوانی تحریک صرف نم جدید ہے کرے ہوتا سودا ول شروع کچھ دا جدید تحریک نے نو کم خلق چ اخلاص نہ رلو ہا دا وقت چ پر روحانیت کی ترقی ہو کی نا وہ چ نبی تحریک نامہ وارد ہے نا وہ دا وچ دا سنہ وسس دے رازی چ منگم دینا فائدہ پورت ہے جے کم خلق کی چ نفاق ہو نا وہ دا گنن چ دا سنہ وسس دے اوز بھی نبی نے خبر روباسی لے گیا دی اور مسیح مود علیہ السلام اور رسول اللہ دے طریق پورا انواق کی لے گیا دی اور نہ اس نے فائدہ اٹھایا نو نہ ہوئی پہ خبروں پہنے دے پوئی دے خبریں پہنے دے پوئی دے کوشش ہو کو نہ تینا فائدہ ہے پورتا کا دا یو قانون دے چی دا ہمیشہ راس مقرر دے دا آدم دا وقت نا ترنا نا چکلے چی شیطان پتا سو حملہ کئی نو دا آگے نا بچکتو دا پارا بیا نوی نوی طریقے رو باسل پکار ہے اور دا شیطان نا دا بچکی دو دا دن پار لپارا دا دن پکار کے ترکیہ لپارا چکل ہم سنوی طریقہ نوی ترکیب رو باسلی شی رو باسل کے دا ہاں مقصد حاصل لپارا ہاں بھی چھ رکم لپارا نبیان راغلی بھی اور چھ رکم لپارا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راغلی بھی اور چھ رکم مقصد لپارا پا دے زمانے کے دا ہوئی رختونی غلام حضرت مسیح مود علیہ السلام راغلی بھی اور جماعت کی مجموعی ترقی کے لیے مقصد حاصل اول لپارا اور دا جماعت مجموعی ترقی لپارا ذمہ وار خلق ہوتا چاہے وہ تربیت پہ کام مسلسل کوشش کول پکار دے
کہ تربیت کار ہوئی ایسے بل سکار ہوئی حضرت مسلمون فرمائل چیز حضرت مسلمون علیہ السلام پر زمانے کی بھی پکیر و چکسر و پاہا کمرے دہاں کمرے مخید ہے جی چرت مخید ہے محاسبے دفتر و خواہ ناس تو چی اگر تب سلطن خکارش ہو چاہے احمدی چوک نرا روان دے نوغا بوی چی اگر پیرا لرا کو چاہے اگر لگ مخ کے لانو نورتے بوی چی خزا عطا نرا کو چی لگ با مخ کے اگر نور لانو نورتے بوی چی خزا سلورا نرا کا و چی کل با دغی مخ کے تراغ نورتے بوی خدوا نرا کو چی دغا نبا تیر شنو نورتے بوی چی خزا یوان را لرا کو چی لگ نور مخ کے لانو نورتے بوی چی خیا و پیسا را کا و چی دغا نبا مخ کے لانو نورتے بوی چی زم یو دیل را کا و چی کل با دغا مسجد اقصی طرف تے چکم کوٹ تاوی گی ہاگے تے وچ چوک شو تو کہتا ہے بیا وچ یو پکوڑا رلا را کا جب دیکھتا کہ اخر نقطے پہ پہنچ گیا تو کہتا ہے میرے آخری گڑ تے وچ چوک شو اور تے وچ خمر چکی رلا را نو بعد روپے نہ شروع کر تر مرچے کی بار رسے دو نندا شان کار کون کو ہمارے ہاتھ آ جائے کم خلق چکار کی ابھی تو ہم دا گڑل پکا دی جس نہ سکو زمین لاست دراشی سلو کی یو تن پام کئی نو بلسل باغت بشی او دینا بلسل مبیا سلوشی نو دغا شان مبیا رو رو زیادتی گی نو کار کوئی او بیا نتیجہ کوئی چی دنیاوی کورنا بی نتیجہ نمی نو دا سنگا گرانی کی ریشی چی اخلاقی و روحانی کورنا بی نتیجہ کی ریشی خوچی اچھا اندروم کی کئی آگی داوی چی مخو کار کو خود نتیجہ دا خدا پاک پلا علاس کرنا تدی مطلب ردی وینا مطلب دائمی چې موږ خدا خپل طرف پورا محنت کړی دی خدا پاک موږ سره دښمنۍ جوړ کړی دی نو دا څومره د کمکلې او د بې وقفه خبره ده چې خپل کمزوري خپل خامې خدا پاک طرف ته منسوب کړی شي خدا پاک خدا قانون دی چې کم کار چې موږ کوو دا سره نتیجه راوځي خو د ښې یا د بدې نتیجې درمدر زموږ په خپل کار وي که یو تن محنت د لسم برخه لپاره کړی دی نو د قدرت قانون هم دا دی چې هغه ته به نتیجه هم د لسمه برخه میلاویږي اوس د لسمې برخې نتیجه راوتو مطلب دا نه دی چې د خدای پاک د قانون د خدای پاک د قدرت قانون په وجه هغه ته لسمه برخه نتیجه ترلاسه شوه یعنې محنت خو هغه زیات کړی و د قدرت قانون د هیچا محنت نه ضایع کړي شر پسند نفس دا وی چې ما خپل فرض پوره کړی و خدای پاک خپل لیکن اللہ میاں نے اپنا فرض ادا کرنا فرض پورا نہ کو بھول گیا اس سے بڑا کفر اور کیا ہو سکتا او ہیر شوتے نہ مدینہ لوی کفر نو سے کی ریشی تر سوچ رہا میں تو دا کوشش سوال نے نو نتیجے زوں پر اختیار کی دی او نتیجے سمرا درا خاطر نو کوشش چم زوں پر کار کے سغلتی پاتے شے نہ کوشش کول پر کار دے چ ہر دا ہر کار نتیجے یو موین صورت کی زمین مخ تراشی ہو چکلا دا سونه شي موږ د پاره مې دي کې ناستل پکار ځنه خلک دالي کې چې موږ ډېر عبادتونه وکړو ډېر دعاګانې موږ خو څنګه مقصدونه تر لاسه نشو زموږ دعاګانې قبول نشو نو موږ ته هم بدل پکار دي چې یا خو تر کومه حده تل پکارو هغوی نه دي تللي یا بیا هغوی منزل خو ټاکلې وو خو لارې ورته پاره غلط نیولې وو لیکن راستہ غلط دی بس یہ چې کوم خلک سوچ چې دعا کوي نو هغه ته به دی غور کول پکار دی چې لاره دې هم صحیح وي سم وي او څومره محنت چې پکار دی نو هغه بیا ضروری دی حضرت مسیح علیہ السلام به فرمایل چې کیمیاګر چې کله ناکام شي نو هغه وی چې بس د لږ شان د حدت کسر پاتې وو یعنی هغه د کیمیا د جوړېدو نه امید نه وي بلکې د خپل د کوشش نقص دا ګرځي حالانکہ په کیمیاګرۍ کې د امید هیڅ گنجائش نشته دی خو خدای پاک سره په تعلق کې د زیاتېدو او هغه ته د جوختېدو او پوره امید موجود دی خو کیمیاګر چې څنګه د ټول عمر کیمیاګر ټول عمر چې څنګه د لږ شان حدت په کسر تیر شي خو هغه باوجود د هر ځل ناکامۍ نه هم ناامیده کېږي نه خو هغه تل چې د خدای پاک ته جوختېدل غواړي کہ کامیاب نشی نو هغه دا خپل د عمل د طریقې نقص نه ګرځي بلکې هغه فورا د خدای پاک نه نو امید شي او ټول کوششونه پری نو کیمیاګر خو غلطي ځان طرف ته مرسو کوي او د
سرو زرو د جوړولو چې کوم خیال دی هغه یقیني ګڼي، خو خدای پاک د ترلاسه کولو چې څوک کوشش کوي نو هغه خپله غلطي خدای پاک طرف ته منسوب کړي. د نن سبا چې کوم محققین دي، تحقیق کوونکي چې کوم خلک دي، هغوی هم عمده څه کوي چې تر کلونو پورې هغوی د یو مقصد ترلاسه کولو لپاره تحقیق کوي، کلونه ورباندې واړي او بیا هغوی ته چېرته کامیابي ترلاسه شي. او دا هم ضروري نه ده چې په کومه طریقه چې دوی تحقیق شروع کړی وو مختلف تجربے کی اور مختلف طریقے بھی بدلے د روحانیت حصول اور خدا پاک د قرب اور دعاگان قبولیت لپا رہوں بل داخلو طریقو طرف ته کتو ضرورت دی، داخل اصلاح ضرورت دی او جایزی ضرورت دی جسی نے اصلاح کو لکھا ہے، د خپل د نفس جایزه اخستو ضرورت دی، د خپلو عبادتونو طرف ته د کتو ضرورت دی، د خدای پاک د ټولو احکاماتو باندې د عمل کولو ضرورت دی، د خپل هر قسمه اعمالو طرف ته د کتو ضرورت دی چې زمونږ کم قسمه اعمال دي، د خپلو د سوچونو دا او د عقل د درستګۍ ضرورت دی، چې خدای پاک دا ویلي دي چې زه د خپل بندگانو ته جخت یم، دا وی دعاګانې اورم، نو کبیا ماغا اور پھر وہ اگر نو ته نه جختیږي دعاګانې زموږ نه اورېدلې کی، نو چرته نه چرته زموږ په کوششونو کې او په حالتونو کې کمی دی. حضرت مسلمو فرمایي چې حضرت مسلمو د اسلام فرمایل چې فقیران د دوو قسمو وي، یو نر او بل خر، ایک نر گدا اور ایک دوسرا خر گدا، اور لفظ ہم استعمال کرے دے نر گدا اور خر گدا، اور نر گدا ہاں بھی چچا پر دروازہ چلار شی او آواز کی نو چچا چاور لسور کا نو وقت یو کا چاور لسور نہ کنا بدری آواز پیو کیو، مر خر گدا وہ مخلار شی جب تک نام ہے خر گدا ہاں بھی چ تر سوچے ورت ستر لاس نہ شی نو زین خزینہ، اور دا قسم چکم پکیران وی ایسے گدا کر بولے تھوڑے ہوتے ہیں، مجھے یاد ہے بیخی دے زیا خوزینہ اسلام کے پاس بھی اور دیر کم ویدا سے پکیران وہ نہیں اٹھتا تھا جب تک کچھ نہ لینا، اس نے موت فرمائی چ مت یا تی چ حضرت مسیح علیہ السلام لب ہم ویدا سے تن رات لو اور اب ترہوی بیان پاس اتر سو بچ ہوئی حضرت مسیح علیہ السلام نے ساخست نو اور تر سو چ حضرت مسیح علیہ السلام بہر نو راوتی نو اسے اور لگا لو ورکڑی نے وہ عمل تے ناس کو اس نے وقت پتہ سے کہ دے چاغا پیسے مقرر کرے چ دور پیسے بس اخلما او فوج سے بدانے نے کم پیسے ور کے نہیں کی وے تیرا نافس نے اور دے زبدا سے کہ دے چ کم مل مانا بو ابھی اور لگا پیسے پورے کے ور کے چ دادا دل تن لاڑ شی اگر حضرت صاحب فرمائی چ ما بدا کہ تے چ کہ دادا تے اپنا پیسے یو حد ابھی فرماتے تھے اٹھا کلو چې دا وته ناخلا او کاغه مې نه پوره کېدو ته هغه باغ نه پاسه ټول ته تر سو بچا هغه پیسې پوره شي نه نه او کله سره بیمارو نو تر سو بچا وی سیاتیا بشوي نو نو هغه بناس او بهر باغ ته شپ نه راوړې نو سره په ته ناس ته نو حضرت مسیح علیہ السلام فرمایل چې د دعا قبولیت لپاره دا ضروری دی چې انسان د خر د نه جوړ شي تر هغه د غوړې د خدای په مخ ته دی ټیټ ناس وي او نه د خوځې د خدای پاک مخ نه تر څو چې د خدای پاک خیل دا ثابت نه کی چې اوس دغه کار لپاره چې دغه د خدای پاک خیل دا ثابت نه کی چې اوس دغه کار لپاره نور دعا نه د کول په کار خدای تعالی کې خیل کې خلاف د خدای پاک دا خیل چې اوس دغه کار لپاره د دعا نه د کول په کار دا په ډیرو طریقو مثلا د یو ښځه چې ماشوم کې کیدونکې دی نو د نن سبا چې کوم خدا کا منشا د ساينس علم دی نو هغه نه دا معلومې دي چې جنیب کې یا لګ او اخري وخت کې بالکل دا معلومه شي، نو بیا هغه وخت کې دا ویل چې اوس د ملکو شنو دا د خدای پاک د فعل خلاف دی چاغه خو د اخري وخت د پیدایش یہ بھی یاد ہونا چاہیے د بلزل د پر د دعا کر لی دی شی چې بلزل د خدا په کول نسو وي دعا کے ساتھ ضروری ہے تدبیر اور دعا یا مستقل مزاجی سے کرتے رہنا
چې خدا پاک منشا ظاهر شي هغه نه پس انسان د خپل مقصد د فرد وکي دا به عمله ته خبره ده ادب ادبي وي خدا هم یا ساتل پکار چې تدبیر انسان یې چرم نبدي وي تدبیر هم دعا سره ضروري وي تدبیر او دعا مستقل مزاج سره کول دا د خدا پاک فضلونه راکاږي دعا سره د تدبیر کېدل ډېر ضروري وي حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایل چې دعا سره د تدبیر نه کېدل دا یو ډېر غلط سیس دی او د داسې تن دعا د هغه په مخ ویشتل کېږي چې صرف دعا کوي او تدبیر نه کوي او چې څوک چې تدبیر او دعا یو ځای نه لري نو د هغه دعا بیا نه اورېدل کېږي ځکه چې دعا سره تدبیر نه کول د خدای پاک د قانون ماتول او د هغه امتحان اخیستل دا د خدای پاک شان نه دی چې بندګان دغه امتحان واخلي خدای پاک د موږ توفیق راکړي چې موږ د مستقل مزاجې او خپل حالتونه د خدای پاک د رضا مطابق جوړولو اور پټولو ظاهري اړخونو خپلولو دعاګانې کوو د منصور نن پس ته یو جنازم کو چې د شهید جنازه ده د مکرم کمروزیا صاحب چې ابن مکرم چې د د شیخ پوری ضلع اوسیدونکي وو د شیخ پوری ضلع کې د کوټ عبدالملک اوسیدونکي وو او د مکرم محمد علی صاحب زوی وو دی په یکم مارچ کال 2014 باندې شهید شوی دی مخالفانو غرمې تقریبا 1:30 بجې د دوی د کور نه بهر د چړو په ورنه دوی شهید کړی دی ان لله و ان الیه راجعون د وکوی په ورځ شهید مرحوم کبروزا صاحب د کور سره جوخت خپل دکان بند کو خپل ماشومان پسې ماشومان سکول لا خستو لپاره د کور نه وتی بو چې دوه نامعلومه حمله اور راغله په دی باندې حمله وک او دوی پر اکاګلو کوسه ته دننه ک او یو تن پکې کبروزا صاحب اونې ولو بل ورباندې چړو ورنه شروع ک مکرم کمروزیا صاحب د ځان بچ کولو ډېر کوشش وکړو او د دوی په سینه د دوی په اوږو په زړه او په مرۍ د چړو زخمونه راغلي وو یو حمله ور د دوی په مرۍ باندې د شا نه د چړې وار کړی وو او بیا چړه د دوی په جسم کې پیوسته پرېښی وه او د موقع نه فرار شوی وو دی د زخمونو له کبله هم په موقع شهید شوي دي ان الله و ان الله راجعون د شهید مرحوم په خاندان کې د احمدیت نفوذ دوی د غور نیکه د مکرم دوله خان صاحب په ذریعه شوی وو دی د اولګبیري ضلعه ګرداسپور نه قادیان ته تللي وو د حضرت مسیح موعود علیه السلام په لاس باندې دوی بیعت کړی وو په جومات احمدیه کې دوی شامل شوی وو د وفات نه پس دوی په بهشتي مقبرې په ربوي کې مدفون دي د شهید مرحوم نیکه مکرم فتح محمد صاحب هم د خدا پاک په فضل پیدایشي احمدي وو هغوی هم په بهشتي مقبرې کې ربوي کې مدفون دي د پاکستان جوړېدو نه پس دغه خاندان عزت کړی وو او کالی کې ناګرې کې په ضلع سیالکوټ کې راغلی وو دوی آباد شوی وو د شهید مرحوم عمل ته پیدا شوی وو بیا په کال 1950 کې دوی کوټ عبدالملک ته راغلی وو شهید مرحوم بیکام پورې تعلیم کړی وو بیا په مختلفو ادارو کې دوی لږ موده کار کړی وو نوکری کړی وو او بیا دوی خپل کور سره کاروبار لپاره یو دکان کلاو کړی وو او د فوټو سټیټ او د موبایل دکان دوی کړی وو په کال 2004 کې د دوی واده شوی وو بشمره خوبه دوی لرلې نیک ایماندار نیک دل نیک سیرت شریف النفس مل نصر شخص دوی لرلو او ډېر مخلص فدایي او نر ځوان وو د مرکز د میلمنو به دوی ډېر خدمت کولو په جماعتي خدمت به هم دوی جماعتي خدماتو کې هم دوی همیشه ډېر نمایان وو هر چا سره به ډېر په ښه اخلاق دوی سلوک کولو او د دوی رول مزر علي صاحب بیانې چې د مونځ ادایگی به با عام طور باندې او د جمعې د موز ادایگی به دوی د ادایگی انتظام به دوی په خاص طور کولو او د دوی د دې باقاعده د جمعې موز کې چې دوی څومره باقاعده وو نو دوی ته چې په کته نو د دوی چې کم غیر احمدیان خوشا کې چې کم نور دکاندارانو نو هغوی به هم جمعې په ورځ خپل دوکانونه بند کړه او دا به وي چې د مرزایي چې د جمعې په وخت کې دوکان بندولی شي او جمعې راتللی شي نو موږ ته هم بیا تلل پکار دي او په دې وجه به دوی اچرې هم جمعه نه پرېښوده چې زما په وجه د غیر احمدیان خلک هم جمعې لپاره ځي د دوی اهلیه دا وي چې تېره میاشت نه د شهید مرحوم په رویه کې نمایانه تبدیلي راغلې وه او زما به د مخکې نه زیات خیال ساتلو او په هېڅ سخته خبرې به هم دوی بدنه منل
شهید مرحوم د خدای پاک په فضل موسی وو او دا وخت دی د سیکرټری سلاورشت په عہده د خدمت توفیق ترلاسه کولو دین علاوه هم دی په مختلفو مختلف خدمات بھی ترسره کړی دی او په مختلفو جماعتي هدو دی خدمت کړی دی ټول جماعتي کولو کې به دوی ډیر ډیره برخه اخیسته دوی د جماعتي مخالفت سره هم دوی مخ شوي وو او دې باره کې پولیس او انتظامیه ته تحریري درخواستونه هم ورکړل شوي وو په 14 اگست 2012 تقریبا 1500 خلک د جلوس په شکل کې د پولیس په نگرانۍ کې د دوی د کور مخې ته راجمع شوي وو او د مخالفانو په وینا یو پولیس والا د دوی په دکان باندې په کاونټر باندې ختلی وو تصویرونه کوس کړي وو او د دکان په شټر باندې چې لیکلی شوي وو الله خیر الرزاق لیکن اور کلمہ طیبہ نوغے باندے ہم تورا سہی منگلے وا اور بیا روس تدی پر کور مانی چی کم علیہ السلام بکاف نبتو وہ ماشاءاللہ کم تحریرات زورن دو نوغے ہم پر پچینے باندے پر سٹک باندے مات کردی ہوں په خره کې د دې په کور باندې چې کومه د نامې تخته لګېدلې مون ور باندې کوم ځا صاحب د والد صاحب نامه محمد علي نو هغه نه هم د محمد نامه په سټکو په چرای باندې مات کړو دا خو د دې حل دی نو سبا د دې چې په دې باندې نه لاله ویلې شي مرس کې دي شي دا شن په 28 جنوري کال 2014 سلویخت 50 مليان یو جلوس په صورت کې د دوی کور ته راغلی وو د دوی دکان ته راغلی وو دی په صورت د دکان نه راوستي وو دی باندې تشدد کړی وو او دین علاوه د حضرت مسیح موعود اسلام د تصویر بے حرمتی هم کړی وو نازیبا الفاظ یې استعمالول دغه دوران پولیس هم هلته چې ورسېدو نو کبروزیا صاحب ځان سره تڼۍ ته بوتلی وروسته یې بیا مخالفانو خلاف یې څه کاروایي نه وکړه معامله خاتمه کړه نو دا مخالفانه حالات دړکې دوی ته مستقلې ملایوې دي او د دې په وجه د دې خلو شاید چې بار ملک ته ولاړ شو خدای پاک دوی ته د شهادت رتبه عطا کړو ځان ته راوختلو شهید مرحوم په غمزه پلو کې دوه وروڼه او دوه خویندونه علاوه پلار مکرم محمد علی صاحب اهلیه روبی کمر صاحب درې ماشومان حذیفه احمد چې 10 کاله عمر دی او لور امت المتین چې د 2 کالو د یو بل لور امت الهادي چې د 4 کالو د پریښې دی خدای پاک د زموږ دغه شهید ټول درجې اوچتې کړي د خپل د رضا په جنتونو کې دی همیشه دوی بلند کړي او د جنت نعمتونه دې ورته وبخښي او د خپلو نازولو په قوت کې دې ورله ځای ورکړي. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.